مرګ په کلو د ژوند کوي خو خاموشۍ نه ډک دی. مرګ په کلو د ژوند کوي خو خاموشۍ نه ډک دی، دا پر هجوم خار له څومره تنهایۍ نه ډک دی. مرګ په کلو د ژوند کوي خو خاموشۍ نه ډک دی، دا پر هجوم خار له څومره تنهایۍ نه ډک دی. موږ مرګ پرست چې بل هیواد سوکاله وینو وایو، موږ مرګ پرست چې بل هیواد سوکاله وینو وایو، عجیبه نه ده چې ژوند هم له خوشحالۍ نه ډک دی. موږ مرګ پرست چې بل هیواد سوکاله وینو وایو، عجیبه نه ده چې ژوند هم له خوشحالۍ نه ډک دی. یوه تجربه د اذیت، یوه د درد تاریکی، یوه تجربه د اذیت، یوه د درد تاریکی. محبت چا ویل چې ډېرې رڼایۍ نه ډک دی. یوه تجربه د اذیت، یوه د درد تاریکی. محبت چا ویل چې ډېرې رڼایۍ نه ډک دی. د یو مات بنګړۍ کیسه، یوه ډالۍ د ګلاب. د یو مات بنګړۍ کیسه، یوه ډالۍ د ګلاب. زړه مو له هر رنګ او هر خوشبویۍ نه ډک دی. د یو مات بنګړۍ کیسه، یوه ډالۍ د ګلاب. زړه مو له هر رنګ او هر خوشبویۍ نه ډک دی. حاکم الوقت، حاکم الوقت اجمل غواړي سپیناوی د ایمان. حاکم الوقت اجمل غواړي سپیناوی د ایمان. وایا چې شعر دی له څومره صفایۍ نه ډک دی. حاکم الوقت اجمل غواړي سپیناوی د ایمان. وایي چې شعر دی، وایا چې شعر دی له څومره صفایۍ نه ډک دی. مرګ پکې لو د ژوند کوي خو خاموشۍ نه ډک دی، دا پر هجوم خار له څومره تنهایۍ نه ډک دی. دا پر هجوم خار له څومره تنهایۍ نه ډک دی. سلامونه او پښتنه مینه د شمشار ټلویزیون ټولو لیدونکو ته، د رډیو اورېدونکو ته. اوس همدا مهال له موږ سره یو ځای دی او د خیال ساز کې ادبي خپرونه را سره له شمشار ټلویزیون څخه ګوري او د رډیو له سپو څخه یې اوري. خوشبختانه دا اونۍ را سره یو داسې استعداد میلمه دی چې د هغه د شعر او شاعرۍ او ژوند تر څنګ په شعري صنعتونو به هم ورسره خبرې وکړو. داسې یو څوک چې په همدې برخه کې ډېر زحمتونه ګاللي دي. نن به نو د خپل ژوند کیسې، د خپلو ادبي هڅو په اړه تاسو سره ټول معلومات شریکي. نظیر الحق قریشي را سره میلمه دی. قریشي صاحب سلیم شئ، په خیر راغلئ. خوشحال اوسه. خوشحال صاحب، زه هم د دې خبرونو له لارې ټولو هغو اورېدونکو ته چې دا مهال زموږ غږ اوري خپل نیک هیلو سلامونه وړاندې کوم. په دې هیله چې هر چېرته وي خوشحاله آرام اوسي. ډېره مننه قریش صاحب، مننه چې زموږ د اواد دی ومنه خپرونې ته راغلې. انشاءالله کیسې به هم کوو، پوښتنې به هم لرو، د زړه خبرې به هم کوو، داسې به مخکې ځو. زه پوره باور لرم چې څوک چې ادب سره مینه لري خامخا تا پیژني او تا سره شناخت لري. که دا مونه لري نو حداقل ستا شعرونه یې لوستي دي، ستا ادبی هڅو دی خبر دی. غواړم پیل کې پوښتم چې نظیر الحق قریشي څوک دی؟ خوشحال صاحب، نظیر الحق قریشي ستاسو وطندار، ستاسو هم مسلک او ستاسو مینه. د لغمان ولایت اوسیدونکی یم. د ژوند ډیره برخه پیښور کې تیره کړې،
او تقریبا شپږو کال کېږي چې دلته ژوند کوم او خپل ولس سره یو ځای اوسم. زده کړو په اړه مو غواړم. زده کړې مې تقریبا تر څوارلسم پورې کړې دي، البته په دري ادبیاتو کې مې خپل ډیپلوما اخیستی ده. ډېره مننه. یو څه تقریبا ټوکه به وګڼو، ما به دفتر کې کله کله ډېر خلک هغه کوي که نه، همکاران مې هغسې چېرته لغمانۍ تار راوستی داسې یو څه نو نن د خبرونم که مثلا زما د دفتر همکاران ویني طبعا دا خبره بیا ذهن ته وسوي، لکه سي خپل وطنداران لکه سي ختم راوصل پروګرام ته را شروع وکړه. تاسو دا چې ولایت مهم نه ده، مهم مين او اخلاص د حق ادار ولایتي زمون ټول مين ده زمون سره په خیر اخلاص ده زمون سره. تاسو بیا ډیپلوم په دري ادبیاتو کې لري، کارون پښتو ادبیاتو کې کړای دوړ شپې زمونږ یو شپې دي، مونږ دا تاسو نه ساتو چې دری سوق دا پښتون سوق ده، خو زه دې ته به کارو شي چې دې هوا ټول شپې به مونږ تاسو زده کو وی وی او په هغه کې لاس رسي. منظور می دا سې اوسو کنه چې مطلب تاسو زده کړې په دری ژبه کړی کنه، نو په کار دا چې تاسو دری ژبه کې ډیر کار کړای وای کنه، اما تاسو برعکس پښتو ته ډیر کار کړای ده کنه، دا خو مورنۍ ژبه ده کې شک نسته کنه، نو خنه اوس پښتو ادبیات مولستی ول نو دواړه مونږ ته یو شی ځکه کوم معلومات چې په دري ادبیاتو کې د پښتو ادبیاتو کې دواړه خور ورور دي، هیڅ فرق پکې نشته. خو فکر کوم فرق به زیات پکې مهمه دا ده چې په دري ادبیاتو کې نسبت د پښتو د معلومات زیات دي، ځکه په هغه کې چې کوم شاعران لکه د کلاسیک دورې د نور دورې تقریبا د منځنۍ دورې شاعران دي، هغه ډیر زیات خپل هنر خپل ادب ته کار کړی ده. نو زموږ کوشش هم دا ده چې هم هغه زده کړو او پښتو ته راوړو او خپل پښتو باندې بډای کړو. ښه خبره ده. او ځکه ډیری وخت موږ خپل ځوانان وایو کنه پښتو ته کار نه ده سوای، نو چې هلکه زه کار نه کوم کار به څوک کوي؟ ته کار نه کوي کار به څوک کوي؟ خو طبعا چې ما کار وکړو پښتو ته به کار کیږي، تاسو کار وکړو پښتو ته به کار کیږي. همدغسې دري ژبې ته چې دواړه زموږ رسمي ژبې دي او موږ الحمدلله په دواړو پوهیږو او غواړو چې دواړو ته کار وکړو، موږ ته مهم همدارسې موږ افغانان یو، موږ د دې خاورې یو. که په غیره ډېر بحث نه کوو، رزو خپل بحث ته پایل د شعر او شاعرۍ دې څنګه سوای وه تاته په یاد دغه وخت؟ د ما د شعر او شاعرۍ خو تقریبا ډېر زیات وخت شو، دوه لسیزې کېږي زه شاعري کوم او تقریبا تر ننه ما تر 2500 نه زیات شعرونه جوړ کړی دي او په دې کې مې په مختلفو صنعتونو په مختلفو موضوعاتو کار کړی دی او تر دې دمه مې تقریبا څه چې په اوسه پورو هغه هم چاپ کړي دي او سم چې ناچاپ دي هغه هم انشاءالله چاپ ته چمتو دي. کوشش هم دا ده چې خپله ژبه خپل ادب او خپل هنر خپل ولس ته خپل پاتې شونکي ولس ته چې تر موږ ښکته دي یعنی موږ پسې راځي هغوی ته یو څه میدان ته وړاندې کړو چې د هغې لپاره یو زمینه مساعد ده چې تر څو خپلې ژبې خپل ادب ته کار وکړي. بېشکه ستاسو څلور کتابونه سیدا مهال هم ستاسو مخې ته دي، فلسفې د محبت ورپسې ګورئ، د وصال په آینه کې، د سیاد ظالم په غوښو او رڼې اوښکې سیلا چاپ نه دي او چاپ ته آمده دي، دا شعري ټولګي دي څلور واړه. دې نه علاوه تاسو نورو برخو کې هم کار کړی ده که کړی مو څه ده؟ موږ هم نثر ته کار کړی او هم شعر ته کار کړی، خو زیات کار موږ شعر ته کړی ځکه د نثر لپاره داسې زمینه موږ ته مساعده نه وه که په مهاجرت وخت او که اوس وخت هم ده، ځکه نن سبا شرایط داسې دي چې تر هر څه غوره هغه د انسان هغه خپل چلند ده چې وي که خلکو سره. نو د ادب په لحاظ ځکه مختلف موضوعات چې موږ کوم لیکلي دي هغه په مختلفو پروګرامونو کې یا په مختلفو موضوعاتو باندې تړل شوې خبرې دي، هغه کې سیاسي شته، ادبي شته، لنډې کیسې شته، همدارنګه په ځینو ټپو یا مصرو باندې تقریزونه دي یا د هغې هغه کوم نچوړ چې ده په هغې باندې بحث کول دي چې د یوې مصرې یا د یوې ټپې تر شا څه شی پراته دي، له هغې نه یو اخذ کول او ټولنې ته وړاندې کول دا مهمه خبره. بېشکه ډېره مننه. تاسو ادبي سنتونو کې هم زیات کار کړی دی، په دې برخه کې مو پوره هڅه کړې ده، ځکه ادبي سنتونه خو واقعیت ده چې تقریبا دا درې یا څلور سوه کال نه را په دې خو هم کوم میراث کې پاتې. نوی چا کار نه ده کړی بغیر له تاسو فکر کړی؟ خو د عبدالقادر خان خټک نه را په دې خوا چې د سنت المربه په اړه کې کوم معلومات موږ ته ترلاسه شوي دي، زه چې د ادبي کتابونو کوم سنتونه ګورم نو هغه یو مثال لرو، نو ما کوشش وکړو چې په دې برخه کې هم کار وکړم، یو نوی ایجاد وکړم. نو هغه چې په سنت المربه کې مې هم یو څه ناسه کار وکړو تر څو که چیرته حالات ښه شي، شرایط ښه شي او نصاب
بیا هم په دې باندې غور وکړي تر څو وکولی شو چې دا هم په نصاب کې داخل کړو تر څو ولسته ورسیږي. چې هغه سنه چې 2500 کال مخکې عبدالقادر خان خټک ولیکه، له هغې نه وروسته هم دا څوک شته چې دا لیکلی شي یا د دې تقلید کولی شي. د دې نه علاوه د توشی دوه برخې دي، په دې کې ما ډېر کار وکړم، ځکه د توشی په برخه کې یو ایجاد مې دا وکړ چې مخکې توشی له یوې برخې لیکل کېدله، یو شاعر یا یو څوک چې د خپل د زړه پیغام یا کوم مرموزه خبره ده، هغه د صنعتي صنعت کې ټولنې ته په داسې یو مرموزه توګه وړاندې کړي. یعنی که د هغې الفاظ راټول کړو موږ تاسې له یو اړخ نه، چې موږ د شعر اولینې تورې راواخلو، په هغې کې د هغه پیغام، نوم، تخلص او یا څه پکې نغښتی وي. نو ما دا کار وکړو چې دغه مې غبرګه توشی کړه. یعنی که چېرته غبرګه څنګه غبرګه، که چېرته له اولې برخې نه او د اخرې برخې نه کوم تورې راواخلي، نو هو به هو هماغه یو معنا ترې وځي. که د مثال په توګه اول برخه نه، مطلب اول حروف راوخلي، مثال اظهار جوړ، نوم اظهار جوړ، پالب شروع ده بیرته بیت پالب ختم او ختم سی، پس کا فرض کا په هي شروع ده اخري تو رہی وسی، ان په دوړو برخه کې دا خبر غته شي شل ما په دې کارو کو په دې باندې ته باندې دلم او په دې باندې ډیر په هان او هم نظر سرګند کړي ده په خبر کې. دلته هم زین ملګرو عمران مقالم لیکلې دي، په خبرونو کې هم چاپ شوې دي، او زه کوشش مې دی چې دا بیت ټولنې ته وړاندې کړو او هغه خلور باندې هغه شي. نو اوس کم مخکې دی او اړخ نه جوړې دی، تخته جوړې دی، اوس له دواړو برخې نه کرا واخلي او په زمین کې معکوسه توشي ما جوړه کړه. معکوسه توشي یعنی د شعر مطلع هغه مقطع ده او د شعر مقطع هغه مطلع ده. مطلع ده یعنی که د لاندې خوا نه ته خپل نوم یا کوم پیغام غواړې، که نه هغه د لاندې خوا نه چې راواخلې تر مطلع پورې هغه یو نوم یا یو پیغام تر جوړېږي. نو دا برخه کې ما کار کړی، اوس هم لګیا یم چې باید په نورو صنعتونو باندې کار وکړم تر څو ټولنې ته یو نوی ایجاد وړاندې کړم. ډېره مننه. ښاغلي عرفات پردیس، که تاسې نوم اورېدلی، ډېر ښه شاعر ده، توشي برخه کې هم ډېر کار کړی دی، یو کتاب هم چاپ شوی ده چې توشي نظم در نظر دی، نوم ده او خدا بیت ما ته په یاد ده، زما ګوتې ستا سینګار، دغه دوو نیم بیتو کې یو نوم ده د کتاب په غالب ګمان، هغه هم دې برخه کار کړی ده. دلته پوښتنه دا ده چې ولې توشی ته د اوس وخت شاعران، د اوس وخت لیکوالان، د اوس وخت د پښتو ادبیاتو استادان کار نه کوي، او که احیانا هغه څوک کار کوي د هغه ملاتړ نه کوي؟ مهمه دا ده چې باید موږ تاسو په ادبي صنعتونو باندې ډېر تمرکز وکړو. زمونږ پوهان یا زمونږ مشران چې دي، هغوی دې لپاره چې په هماغه زړو باندې روان دي، د نوي د ایجاد لپاره هغوی توجه نه ورکوي، او که نوي شاعران هم ولیکي د هغوی مخه په دې نیسي، نه غواړي چې هغوی د خپل د ځان یو قدم مخکې څوک وګوري. ځکه د موږ تاسو په ادب کې یو غټه ستونزه دا چې هغه بخل ده. که چېرته موږ دغه خبره له نظر نه وغورځوو، نو زه فکر کوم چې هر شعر د دې لیوال ده چې هغه د یو نوی ایجاد وکړي تر څو پورې د هغه نوم په ټولنه کې وځلیږي. ډېره مننه ښاغلی نذیر الحق قریشي. بیرته راګرځو، شعرونه مو اورو، په توشی هم خبرې کوو، په صنعت هم خبرې کوو، او ستا په ادبي هڅو هم خبرې کوو. خو اوس هم لیدونکو اورېدونکو لنډه دمه، له دمې وروسته بیرته راګرځو، له موږ سره پاتې شئ. ما چې کوم نوم د خپل نظر په آینه ولیکه، ما چې کوم نوم د خپل نظر په آینه ولیکه، هغه نوم هر سړی په خپله دروازه ولیکه. سلامونه دوستانو، ستړي مشی په خیر راغلی. بیا هم نذیر الحق قریشي را سره خپرونه کې میلمه دی، د ده شعرونه هم هاورو. تاسې که وخت لرئ د خپرونې تر پای را سره پاتسئ، باوري اوسئ چې ډېر څه به زده کړئ. ورنه قریشي صاحب یو شعر اورو، واکس تاسو سره ده چې نظم راته وایي، غزل راته وایي، بعد دغې نه بیا په توشی باندې بیا اوسو خبرې لرو. سمه ده. نو زه به خپلو اورېدونکو ته یو نظم ډالۍ کړم. دا کوم کتاب ده؟ دا د وصال په آینه کې. د وصال په آینه کې شعري ټولګه ده. دا څومره شعري ټولګه؟ دا درېمه شعري ټولګه. درېمه شعري ټولګه ده. ښه، وروستۍ ده تقریبا اوس. دا وروستۍ ده، دې نه وروسته هم دوه انشاءالله ماده دي. هغه انشاءالله یو رڼې اوښکې دي، بل د اوس مرغم نشته. ښه ښه، مهرباني. نظم د خوشحال صاحب، تلا وړی د ژوند بند کې غوړېدلی نه، تلا وړی د ژوند
تلا وړې د ژوند بڼ کې غوړېدلې نه یې، تلا غوټۍ لکه ګل تس پړېدلې نه یې، تلا تر سو د مینې ټال کې زنګېدلې نه یې، تلا د مور له پستې غېږې بېله شوې نه یې. ای په ما ګرانې، زما غېږ کې خوبولې لورې، ته په ژړا او په سلګو شوې، څومره ستړې لورې، ته به هم لویه شي زما د احترام په خاطر، ته به هم لویه شي زما د احترام په خاطر، ته به هم لویه شي زما د احترام په خاطر، شیبه ملاله په میړانه مده قام په خاطر، او ته به هم لوړ کړې زما د عظمتونو شمله، ته به هم لوړ کړې زما د عظمتونو شمله، زما د واړه پښتون قوم د ولسونو شمله، ته چې هر وخت د خپل حیا صدر په سر ګرځوي، په سترګو سترګو کې د قوم دغه نظر ګرځوي، شمله مې لوړه شي په قوم کې نازولې لورې، ته په ژړا او په سلګو شوې، څومره ستړې، ته په واړه فکر اوس هم لویه دنیا جوړوي، ته په واړه فکر اوس هم لویه دنیا جوړوي، کړي د ګوډیانو خادي جوړه ناوې شا جوړوي، ته په واړه فکر زما رسم رواج پسې ځي، ته په واړه فکر زما رسم رواج پسې ځي، د ماشومتوب له بادشاهۍ نه تخت و تاج پسې ځي، واه جی واه، همزول ټوړې کړي په منځ کې ترې دوه قامه جوړ کړي، همزول ټوړې کړي په منځ کې ترې دوه قامه جوړ کړي، یو د هلک بل د جلۍ له احترامه جوړ کړي، ډېر لی ای په ماشوم فکر کې سترې نوموړې لورې، ته په ژړا او په سلګو شوې، څومره ستړې لورې، ته به هم جوړه زرغونه شي احمد شاه بروړې، اظهار سي ته به هم جوړه زرغونه شي احمد شاه بروړې، د پښتون قوم تورې تیارو ته دا رڼا بروړې، واه واه بېشک بېشک، ته به هم جوړه زرغونه شي احمد شاه بروړې، د پښتون قوم تورې تیارو ته دا رڼا بروړې، ته به هم روزي بچي د لوړ همت لپاره، ته به هم روزي بچي د لوړ همت لپاره، ته به هم روزي بچي د لوړ همت لپاره، د پاکي خوري ازادي او د غیرت لپاره، واه واه، ستا بچي هم به د صابر ملنګ ديري ته لاړ شي، ستا بچي هم به د صابر ملنګ ديري ته لاړ شي، د غنوم وګي به مو بیا هسک شم دي ته لاړ شي، ستا بچي هم به د صابر ملنګ ديري ته لاړ شي، د غنوم وګي به مو بیا هسک شم دي ته لاړ شي، ته یې لمور دی غیرت ته زیږېدلې لورې، ته په ژړا او په سلګو شې، څومره ستړې لورې، او ته به هم لویه شې د چا د زړه دنیا به ویسې، ته به هم لویه شې د چا د زړه دنیا به یوسې، ته به هم لویه شې د چا د زړه دنیا به ویسې، د چا د سترګو ځینې خوب، د چا خندا به ویسې، بېشک بېشک، او ته به هم وګورې د ژوند دا تکه توره تخته، ته به هم وګورې د ژوند دا تکه توره تخته، د سپینو اوښکو تباشیر باندې به دا نوشته، چې دا ژوندون یو بوډبکۍ ده لکه باد الوزي، الله الله، چې دا ژوندون یو بوډبکۍ ده لکه باد الوزي، په درم صحت کې د چا ذهن نستا یاد الوزي، زما د خیال درانه زنګو کې زنګېدلې لورې، ته په ژړا او په سلګو شوې، څومره ستړې، الله الله، مقتدا ته به هم ګوره بل مشال د چا د کور شي لورې، ته به هم ګوره بل مشال د چا د کور شي لورې، پو به د ژوند په معناګانو لور په لور شي لورې، دا نصیحت به لږ په غوږ د رنځور پلار واورې، الله، دا نصیحت به په غوږو د رنځور پلار واورې، ته هسې نه چې د کوم بل مظلوم ازار واورې، دا چې کوم از نظیر قریشی ستا پالنه، ته به کوي په خپل همت دې دنیا پالنه، بېشکه دا چې کوم زه نذیر قریشی ستا پالنه، ته به کوي په محبت د دې دنیا پالنه، او ته به ښایست د لر اوبر شي، ته به ښایست د لر اوبر شي، نوموړې لورې، ته په ژړا او په سلګو شي، واه واه واه، ډېر لی ډېر لی، ملنګ تا ته هم د هغه خارنامه نه راځي چې په مخ سل کوره راځي خو دروازه نه راځي، ملنګ تا ته هم د هغه خارنامه نه راځي چې په مخ سل کوره راځي خو دروازه نه راځي، کله ناکله په ځان وکړمه ګمان د شاعر، کله ناکله په ناحقه هم غصه نه راځي، ډېره مننه قریشي صاحب، خوشاله اوسې، دغه نظم ته کوم ډول نظم وایو؟ نظم خو ډېرې برخې لري، له مثلث نه شروع تر اشعري پورې، دا کوم نظم چې ما تاسو ته پیش کړم دا په مثلث کې لیکل شوی دی، مثلث کې، مثلث کې، یعنی مثلث داسې ده چې په عربي توری دین، یعنی پنځه بیتونه چې کوم دین هغه موضوع پورې تړل کېږي، او شپږم بیت چې ده
هغه د موضوع نه وځي د قافیې سره تړلې دي. نو دا د مسدس پښتو کې کوم خاص نوم ورته نه لرو، کله لرو موږ ورته شپږي زوی یا ورته څلوري زوی یا ورته بګته یا داسې نور سیزونه نومونه لرو، خو هغه اصلي صنعتي نوم چې د قانون را په دې خو ته پاتې هغه په عربي اصطلاحاتو کې ډېر مشهور ده، لکه مسدس شو، مسلس شو، مربع شو، مخمه شو، یا داسې نور ترکیب بندونه شو، ترجیح بندونه شو، دې کې به ډېر مختلفې برخې دي. نو دا هم د مسدس یوه برخه وه چې تاسو ته مړه تاسو مخکې خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې ځوان قشر تاسې ښه مثال یې اوس هڅه کوي یا په دې فکر دي چې په ادبیاتو کې دوی تخلیق وکړي، نوي صنعتونه څیزونه رامنځته کړي، اما یو شمېر استادان ستاسې د مخه نیسي، یا مثلا هغوی ته ډاډګیرنه نه ورکوي، یا ورته تشویقیي نه، یا یې سپورټ کوي نه. که دا مرحله همداسې روانه وي، فکر نه کوي چې موږ به داسې وخت راسو اوس خو لا شاته پاتې یو، اوس خو هم هغه ډول څه په کار ده، هغه ډول څه باید وای چې پښتو ادبیاتو مخه کړې وای، خلکو منلې وای، نړیوالو منلې وای. نه نه دی هغسې، همدا اوس د دې نظم لپاره موږ داسې په عربي کې یو نوم لرو، اما پښتو کې نسته. فکر نه کوي چې هر څه بیا د وخت په تېرو سره همشه ستاسو ته له منځه ولاړ شي، ځکه تا مخکې مې یادونه وکړله چې موږ دری کې ډېر څیزونه پیدا کوی شو، په فارسي ژبه کې البته موږ پښتو کې نسو پیدا کولی. څه به کېږي آخر؟ ډېر ښکلې پوښتنه در وکړه خوشحال صاحب. په کار دا ده چې ما مخکې تر ته اشاره وکړله چې موږ تاسو باید دغه د بخل کلمه د خپل د فطرت نه وباسو. که چېرته یو نوی شاعر هغه د شعر میدان ته دنګ او سره د استعدادي، نو هغه ته یو عام پوهاوی په کار ده. هغه پوهاوی د استادانو له لارې قدمو کوس پورې وي، موږ ورته وایو که چېرته ډېری شاعران چې نوي شاعري کوي هغوی راځي له موږ سره خپل مشورې خپل هغه کمې وړاندوینې چې موږ سره شریکوي هغه تګلار ورته ښایو. همدارنګه د دوی لپاره بهترینه ځای ادبي مجلسونه دي چې له بده مرغه موږ تاسو په دې ټولنه کې ډېر کم لرو، که هغه په ولایتو کې دي که هغه په مرکز کې دي، دا ادبي مجلسونه موږ تاسو ډېر کم لرو. بیا په ادبي مجلسونو کې چې ډېره مهمه برخه ده هغه د کره کتنې برخه ده، چې په هغې کې د شعر په هغه ټولو اړخونو باندې بحث کېږي. زموږ خپل هسم دا وه چې کله به موږ پېښور کې کومې غونډې ته تللو، نو کوشش هم دا کوو چې خپل شعر کره کتنې ته وړاندې کړو، ځکه که په یو غونډه کې شل کسه ناز اوسي نو په یو شعر باندې شل نظره ته اورېدلی شي. همدارنګه د شل نظرو کې ته غورچان کولی شي، او د شعر هغه مړخونه چې کمزوري دي هغه په خپله تویستلی شي او په خپله پکې ځای په ځای کولی شي، او قوي اړخونه پکې راخیستلی شي. نو دا د شاعر لپاره، خصوصا هغه شاعران چې هغه نوي شاعري کوي، دې لپاره ډېر یو مثبت او ډېر یو ښه اغېز ده. دلته هم موږ داسې ټولنې لرو، همدارنګه په الوخیلو کې هیواد ادبي بهیر ده، ډېری شاعران راځي هلته، موږ هغوی ته تجنیسونو په اړه، د شعر د صنعتونو په اړه لیکچرې ورکوو، همدارنګه تقریبا کې دوه درې لیکچرې موږ ورکوو او په مختلفو اړخونو باندې، او له دې ډېر کسان ډېر څه زده کړي دي. هغه څه زده کړي چې هغوی د شعر په هغه کوم رموزو باندې چې نه پوهېدل، نو الحمدلله اوس ټول ښه پوهېږي. خو رئیس صاحب، دا یو بله خبره هم ده که نه، ځوان شاعران یو طرز بل هم ځان زړه کې لري کله چې شعر کره کتنې ته ورکوي. زیات ما مېلمانه کړي هم د صاحب څوکۍ نازي ویل شعر ځکه ځکه کره کتنې نه ورکوم سې، دوی یوازې یو منفي نقاط رانیسي، یو عقدي چلند کوي که نه، یا هم د بخل خبره ده. خبره ده چې مثبت اړخ هېڅ وخت چا په ګوته نه کړه. په شعر کې چې خامي ده هغه منفي اړخ ده، او د کره کتنې اصول دا چې باید منفي ګرۍ پکې برسېره شي، مثبت ته پام ونیسي، مثبت خو ځای په ځای پاتې، مثبت خو هسې څوک نه غږېږي وایي چې دا ښه ده، خو هغه منفي اړخونه چې دي که په مثبتو غږېږي وزه فکر نه کوي چې هغه شاعر به تشویق شي، که منفي درلود مثبت هم ول شاعر په دې کې تشویقېږي. خو دغه حوصله هم باید نوي شاعرانو ته په کار ده. پېښور کې زموږ ملګري هغه وایي چې زه کله شعر کره کتنې ته وړاندې کوم نو بیا ځان سره یو لرګی هم کېږدو چې بیا یو غزل اورو بیا خبرې کوو. نو منځ منځ کې به شعرونه هم اورو چې دوستان په تمه دي، هغوی غواړي چې شعرونه دې هم واوري. زهر بخنه غواړم، زهر زه خوشحال سوې، ښکلې ماشوم سیرې جامې وي نور هیڅ نه لرل، ښکلې ماشوم سیرې جامې وي نور هیڅ نه لرل، اوښکې پر مخ ولي ولي وي نور هیڅ نه لرل. بیا وایه. ښکلې ماشوم سیرې جامې وي نور هیڅ نه لرل، اوخ کی پر مخ ول ای ولی الله نور هیڅ نه لرل.
ما ترې پوښتنه وکړه څوک او ته چیرته اوسې. ما ترې پوښتنه وکړه څوک یې او ته چیرته اوسې. ما ترې پوښتنه وکړه څوک او ته چیرته اوسې. ځواب یو پټ اندېښنې وي. الله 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 الله، بیا وایا بیا وایا. ما ترې پوښتنه وکړه څوک یې او ته چیرته اوسې. ځواب یو پټ اندېښنې وي، نور هیڅ نه لرل. او جیب ته یې لاس کړ، یو شلېدلی شان تصویر یې راغله. جیب ته یې لاس کړ، یو شلېدلی شان تصویر یې راکړل. په تصویر سرې وینې پرتې وې، الله، نور هیڅ نه لرل. په خوله یې نه ویل، خو سترګو یې هر څه ویلې. په خوله یې نه ویل، خو سترګو یې هر څه ویلې. په زړه یې ډېرې شان ګیلې وې، نور هیڅ نه لرل. ستونه وچو، هیڅ خبرې لخلی نه وتی. ستونه وچو، ستونه وچو، هیڅ خبرې لخلی نه وتی. ژوند دې درد ډکی کیسې وي، نور هیڅ نه لرل. ما نظیر هم ورسره هیڅ خبرې نه شوی کوي. ما نظیر هم ورسره هیڅ خبرې نه شوی کوي. ما نظیر هم ورسره هیڅ خبرې نه شوی کوي. ژوند کې ډېر خاطرې وي، نور هیڅ نه. الله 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 الله، څنګه لیکل شوی دا شعر؟ څه خیال راغلی او څه دې لیدی او څه کیسه وه؟ زموږ تاسو له بده مرغه چې ټولنه د یتیمانو زیږنده ده. زموږ هر ماشوم یو نوی خیال، یو نوی غزل، یو نوی درد ده. دا به زه درته څه وویم، د دغه ځای نه چې زه تر کوره 2000 قصې دې مخته راځي. په زړه مې ډېر څه دی جانانه، د کوم پر هر به درته ووایم حالونه. بس دا به هم داسې پرېږدو. یو بل څه استاد، نظم مو هم واورېده، غزل مو هم واورېده، دواړو تسلسل درلوده، یو بیت بل بیت پسې تړلی وه، کیسه یي شکل یې درلوده. آیا ټوله شاعري همداسې ده؟ نه، په شعر کې چې ډېر مهم نقاط دي، هغه د شعر مختلف اړخونه مبتدا او خبر ده. په شعر کې چې مبتدا او خبر وي، یو بیا ځینې موضوعات دي چې هغې ته موږ او تاسو په ادبي لحاظ مسلسل غزل یا غزل نما نظم ورته وایي. نو په دې کې موږ یو تاسو یو واقعه د غزل په شکل، یعنی د هغې واقع له تمرکز د بیت عبور نه کوو، یو موضوع راخلو، یو بیا غزل ده. په غزل کې بیا که 15 بیت وي، شپږ بیت وي، یو بیت وي، نو په هغې کې بیا خیالات آزاد دي. یو بیت له بل سره که تړون نمونه لري، مبتدا او خبر پکې اوسي، نو هغې ته موږ غزل ویلی شو. او یو داسې واقعي چې ته یو واقع په سترګو کوي، د مور باره کې لیکي، د لار باره کې لیکي، یا لکه ما چې دا د یتیم باره کې د کوم شعر په دې باره کې لیکي، دې کې بیت خیال موضوع بیت امر یو وي. مصنوعي شعر برخه کې د کار کړی؟ مصنوعي کې کار کړی ده، او په ډېر سنتونو کې ما کار کړی. ما نو به انشاءالله سنت نه پاس ورکړم. کوي چې مثالونه راته وایي چې کوم کوم سنتونو کې د کار کړی. سنت باندې مو غږی راته یو یو مثال یې مو وایي، چې لیدونکي مو پوسي وایي، وري اورېدونکي هم. ما له مثلث نیولې تر اشعري پورې کار کړی. اشعره بیا دا سنت ده چې په هغې کې لس بیتونه راخلي. په لس بیتونو کې بیت د هر بیت قافیه اشعره عربي کې لسو ته وایي. او لس بیتونه راغلي، د لسو اړو بیتونو تمرکز بیت یو اوسي، قافیه بیت یو اوسي، قافیه نه بیت جدا. د یولسمې مصري قافیه بیا د مطلع سره بیت همغږي اوسي. یعنې که ته څلور بیت ولیکې، نو داسې وکړو، څلور بیته اتیا بیتونه کېږي. اتیان تقریبا مطلع او مقطع کې کبیسا کې، نو شپږ اتیا بیتونه شل. نو دې لیکل لږ مشکل دي. دا تا مخکې اشاره وکړه دا چې اوس سنتون ته څوک دومره کار نه کوي، کار لږ مشکل ده. نو ځکه اوس غزل آسان ده، سب دار څوک لیکي، تل ورباندې تېرېږي. مشکل خو ده کې هیڅ شک نشته، او بیا تخلیق کوي خو بیخي مشکل ده. ستا یو نوی، یو نوی شای پیدا کوي کنه، او په کار هم در شي باید وسی ورته، ځکه که ونیسي خو دا مغه مغه و سلور سوا کال وتی، بلز بات شپاک سوا کال وتی، بلز بات سوا کال وتی، کیسه هم سی وګدي کنه. بس بار سوا دی رانه مغه تاسو به په دې نظر سرګند کو. نن تقریبا 2-3 سوا کال مخ کوم شیران تیر شو، یغه ولې جون دي دي واغه او کار کړای، او کار کړای، ادب ته کار کړای، الفاظو ته کار کړای، د خپل د هنر مطابق ټولنه ته سوړان دي کړی دي. دغه شاعران شته چې هغه وروره دوه ورځې شاعري وکړي، درې ورځې هغه بیا نوم یې ورکړي، غیبي په کار دا دی. د عقل که ته مړ هم اوسې، بیا دې تا شعر زر کاله ژوند وکړي. نو هسه هم دا په کار ده ټولو شاعرانو ته چې داسې شاعري وکړي چې د عقل شعر یې داسې چاته پاتې شي چې هغه د دې تر فامیل پورې تړلی هم نه اوسي، او څوک نوم یاد کړي. رحمان بابا ولې ژوندی ده؟
حمزه صاحب ولې ژوندی ده نن سبا تقریبا 89 کاله د هغه د مرګ کېږي زیات کم ژوندی ده. خو څه وکړو چې هغې په شعر او هنر کې هغه سره مخته کړل چې هغه د ټولنې ضرورت و. شعر د ټولنې ضرورت ده. ډېر موضوعګانې داسې دي چې د شعر په دننه کې رانغښتې دي، یعنې ډېر غټه موضوع په یو وړه مصره کې خلځېولی شي. که موږ تاسو د میوند فتح راواخلو، که چېرته په نثر ولیکو نو 10 کتاب درته کېږي. خو ملالۍ په یو ټپه کې تمامه کړې، که په میوند کې شهید نه شوي خدای ګلالۍ بېننګۍ ته دې ساتي نه. قصه یې ختمه کړه. نو شعر داسې وګڼه چې د ډېرو الفاظو نچوړه ډېرو الفاظو کوچو ته موږ تاسو شعر ویلی شو. هغه موضوعګانې باید موږ تاسو راواخلو چې په هغه ټولنه کې شید شوي دي. خو د شعر هنر دا ده چې د الفاظو په ذریعه هجوم ورته وړوکی کی او ټولنې ته وړاندې. بېشکه یو شعر بل اورو، هغه ستا خوښه چې نظم راته وایي، غزل راته وایي، نو سبق کلاسیکي شاعرۍ باندې لیک خبرې وکړو. نو انتخاب دا درکو چې کوم کتاب اخلي، موبایل اخلي، ستا خوښه. زه غزل به ووایو. ښه ښه، ډېر ښه. نظم به وزیاتو نیسي. اس فرق نه کوي، مخه دواړو صلاحیت تاسو سره ده، کولی سي ووایي. زمانې دا دې هم په ما باندې احسان کړی دی. زمانې دا دې هم په ما باندې احسان کړی دی. زمانې دا دې هم په ما باندې احسان کړی دی چې ما د ژوند په هر غټه کې تاوان کړی دی. او زمانې زمانې دا دې هم په ما باندې احسان کړی دی چې ما د ژوند په هر غټه کې تاوان کړی دی. زه چې ژوند یم نو د هیڅ چاره ته پام نه کېده. زه چې ژوند یم نو د هیڅ چاره ته پام نه کېده. زه چې ژوند یم نو د هیڅ چاره ته پام نه کېده. زه چې اوس نه یم هر سړی زما ارمان کړی. واه جی واه، بیا وایا. زه چې ژوند یم نو د هیڅ چا راته پام نه کېده. زه چې اوس نه یم هر سړی زما ارمان کړی دی. مرګ پرس خلک یو کنه. په سو سو ظلم نه هر شپه سبا کړی دلته. سو سو ظلم نه هر شپه سبا کړلې. په سو سو ظلم نه هر شپه سبا کړی دلته. په سو سو ظلم په یو مړی گزاران کړی دی. آه ها ها، زبردست زبردست، ډیر علی، بیا وای استاد. په سو سو ظلم نه هر شپه سبا کړی دلته. په سو سو ظلم په یو مړی گزاران کړی دی. غربت ده. او ماته دین راکوي لاس دی بل غریب ته ورکړي. ماته دین راکوي، ماته دین راکوي لاس دی بل غریب ته ورکړي. ما همیشه دی بل په نفدا بیان کړی دی. واه جی واه، زبردست ډیر علی. ماته دین راکوي لاس دی بل غریب ته ورکړي. ما همیشه دی بل په نفدا بیان کړی دی. ها او تا به زنی سم په غې کې، تا به دومره خپل کړم. تا به زنی سم په غې کتاب دومره خپل کړم. تا به زنی سم په غې کتاب دومره خپل کړم. تم قران ما دي سوز لګردان کړی دی. واه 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 واه، بیا وای. او تا به زنی سم په غې کتاب دومره خپل کړم. تم قران ما دي سوز لګردان کړی دی. ها او په هر ساک یو کم سل نوم د خدای یادوم. په هر ساک یو سل کم نوم د خدای یادوم. په ما نظر دی ربه څومره غټ احسان کړی. واه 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 واه، ډیر علی، ډیر زبردست، ډیر مننه. یو بل غزل هم اورو، ډیر مزه وکړله، ډیر خوند اورو. وای داسې وخت دی له خپل ځان هم پتنګ یم. داسې وخت دی له خپل ځان هم پتنګ یم. له هر چا سره په نه خبر جنگ یم. اه اه، کله کله سکی. او له هر چا سره کار سازم په هر کار کې. له هر چا سره کار سازم په هر کار کې. د اوبو په خوی په هر لوخ کې رنگي. واه واه، او دلته ژوند لکه حباب بقای نشته. دلته ژوند لکه حباب بقای نشته. دلته ژوند لکه حباب بقای نشته. عمر هم لکه برېښنا تک په غورځنګي. او که الوت مې د غرور په وزرو لوړیم. په الوت کې د غرور له وزرو لوړیم. که تر لوړه لاندې وګورم ګړنګیم. او نور خارونه چې پیدا شي نو آباد شي. نور خارونه چې پیدا شي نو آباد شي. نور خارونه چې پیدا شي نو آباد شي. او زه په خپل آبادۍ کې ولړنګم. الله، بیا وای بیا وای. نور خارونه چې پیدا شي نو آباد شي. زه په خپل آبادۍ کې ولړنګم. کمه حال تر دې بدتر نشو بیا ګوره. کمه حال تر دې بدتر نشو بیا ګوره چې ولاړ مې نه په ژبه نه فرهنګم. آها آها، او خوان نذیر د ژوندون دومره پیکا ده. خوان نظیره د ژوندون دومره پیکه ده. او چې په تر شو او بولوي لکه نه هنګي. اي هي هي، ډېر علي ډېر علي، ډېر مننه استاد، خوشاله اوسېږي. لکه په کلاسیکي شاعرۍ خبرې وکړو، د کلاسیکي شاعرۍ هنري او ادبي ارزښت څه کې ده؟ په دې اړه کله وغږی راته. په اصل کې کلاسیک شاعرۍ چې کوم ده، دا نن نه 2-3 سوه کاله مخکې، تقریبا په منځنۍ دورې نه هم مخکې شروع شوه ده. چې په دې کې ډېری شاعرانو
لکه رحمان بابا شو، حمید مومند شو، خوشحال خان خټک شو، عبدالقادر خان خټک شو، کاظم خان شیدا شو، دا د کلاسیک دور شاعران دي. کلاسیک پاسل کې زمونږ تاسو خپل کلمه نه ده، بلکې دا د اروپایي کلمې څخه راغلی شوی ده. یو سمت ویل کېږي، یو ټولګي ته ویل کېږي. هر هغه شاعر چې د زړو شاعرانو افکار، د هغوی هنر او د هغوی هغه پانګونه د شعر ادب په هنر راغلي، نو دې ته کلاسیک شاعري وایي. د کلاسیک شاعري تعریف هم دا ده چې موږ تاسو باید تېر یادونه په نوې بڼه کې یا تر هغې ښه ټولنې ته وړاندې کړو، نو دا یې برخه ده. او کلاسیک شاعري په دې ارزښتمنده ده چې هغه نه مري، ژوند کوي، عمر کوي. او تقریبا داسې وګڼو چې یو پیړۍ، درې پیړۍ، څلور پیړۍ ژوند کولی شي، یا تر دې هم زیات ژوند کولی شي. همدارنګه د کلاسیک دورې په شاعرانو کې، که فارسي ادب کې دي، که پښتو ادب کې دي، هغه تر اوسه په همدې سم باندې ژوندي دي چې موږ تاسو د زړو شاعرانو یا د پخوانیو شاعرانو افکار هغې ته په کتو سره په یو نوې بڼه کې ټولنې ته یو څه وړاندې کړو، نو دا شاعري ته موږ تاسو کلاسیک ویلی شو. نو ځکه دا یو خاص ټولګی ده چې په دې کې شاعري هم ډېر مغلق او ډېره سخته تمامېږي. ځکه کلاسیک څومره سخته ده، خو هغومره سخت عمر هم کوي. په دغه لحاظ باید ما ته اوسې ټولو شاعرانو ته چې هغوی باید په کلاسیک دوره کې د کلاسیک دورې شاعري مطالعه کړي، تر څو دا صنعت همداسې ژوندی وساتي، تر څو دې هم ورباندې پرمختګ وکړي او هغه تېر شاعران راژوندي. مننه. کلاسیک شاعري ارزښتمنه ده. کلاسیک شاعري عمر لري، طبعاً چې سخته هم ده، ولې بیا اوس وخت کې بازار سوړ ده. علت پایلت باندې باید خبره وسي، باید دا چې خوشحال صاحب موږ تاسو په دې ټولنه کې دې ته اوزګار نه یو چې موږ ښه شعر وورو. دې ته موږ تاسو فکر آماده نه چې موږ تاسو باید په ښه شعر باندې تمرکز وکړو. ځکه زموږ تاسو ټولنه که چیرته راواخلو د سندریزو شاعري، دا سندریزو شاعرانو زموږ تاسو کلاسیکي برخه ډېره کمرنګه کړې ده. نن نه څلوېښت پنځوس کاله مخکې استاد اولمیر چې کوم غزل ویلي دي د کلاسیکي دورې یا د نورو شاعرانو، هغه تر اوسه ژوندي دي، د هغې اورېدونکي د پاخه ذهن او د پاخه ذوق اورېدونکي دي. بېشکه. خو په کار دا ده موږ تاسو ټولو ته چې نوي ځوانان باید دې ته وهڅوو چې دوی د شعر هغه عمق او دوی د هغه د شعر هغه کوم پیغام چې ده او کوم پیاوړتیا ده، هغه د کلاسیکي شاعري په محتوا کې پرته ده. سندریزه شاعري لکه څومره لکه حمزه بابا وایي، هغه کوم شعر ده چې لکه سیلاب غوندې تېر شم، داسې یو مطلب ده که نه. ځکه څومره چې تېزه شاعري کېږي په سندریزه دنیا کې، هغومره تېزه له منځه ځي. او کلاسیکي شاعري دا یو ډېر داسې یو اساس بنیاد ده، او د دې اورېدونکي هم بنیادګر کسان دي، هغه کسان چې هغوی ورور د پاخه عمر لرونکي دي، پاخه ذوق او د پاخه ذهن لرونکي دي، نو هغوی په دې شعر باندې ښه پوهېږي. هغوی ته که دا خامې سندرې واچي ولاکې پرې اوري، همداسې ده نه اوري. هغوی ته ناشناس یا داسې نور کسان چې هغوی ویلي دي شعر نومر چې تېرېږي، درېغه درېغه د اوبو په څېر بهېږي، درېغه درېغه، څوک ویل شوې ده پنځوس کاله مخکې ویل شوې، اوس هم ډېر خلک په لېوالتیا اوري. او نوي سندرغاړي هم تقلید کوي چې باید همدا سم بیرته تازه کړي. همدارنګه که موږ تاسو ولسي شاعري راواخلو، اوس هم زموږ نوي سندرغاړي کوشش کوي چې زړه شاعري په نوي موزیک او په نوي شان کې ووایي، ځکه چې هغه شعر ژوندی ده، هغه موسیقي ژوندی ده، او دوی هم په همدې باندې تمرکز کوي چې باید دا بیرته راژوندي کړو. نو اوس ورته کار شوی ده، انشاءالله چې ډېر کم وخت په کار ده چې که حالات ښه شي او دا کمپین شروع شي، انشاءالله زمونږ یو ماشوم به هم د ښه شعر باندې. ډېره مننه قریشي صاحب، تاسو په نوې صنعتونو باندې لګیاستئ، کار کوئ، سپورټ شته، ملګرتیا کوي څوک در سره، تشویق شته؟ تشویق یوازې مونږ د خپل د پاره یو څو ملګري چې ودادي، ځکه ټولنه دې ته آماده نه ده چې هغوی دې داسې یو مجلس جوړ کړي چې په هغې کې د یو کلاسیکي دورې شاعر سپورټ کړي. دا کار به د ټولنې که دغه شاعرانو به دا کار ټولنه ده، خو ټولنه په شاعرانو پورې تړلې ده، ځکه که چېرته موږ تاسو جرګې راواخلو، په جرګو کې به موږ تاسو د سولې او د هغه خبرې مرکې کېږي. په ادبي مجلسونو کې موږ تاسو په شعر باندې غږېږو، که هغه په تلویزیون کې وي، که هغه په رادیو کې وي، یا که نورو خبرونو کې،
نو د موږ تاسو تمرکز په چی شي ده؟ په ادب پورې تړلی ده. نو دا د ادب ملګری چې هغوی یو عامه پوهاوی پیدا کړي او دا نوی ملګری او زاړه ملګری راټول کړي منجمد کړي سره او دې ته د شعر ارزښتونه بیان کړي، نو فکر کوم چې انشاءالله په ډیر کم وخت کې به زموږ نوی نسل هم په پخه شعر باندې پوه شي. بېشکه زما جواب بیا هم پاتې سه، غواړم مطلق پوه سم سه. سپورټ ستا، ملګرتیا کوي څوک، تشویق ستا، مثلا مشران استادان؟ نه نشته، ځکه مونږ که یو غونډه دایرو یو مشر راغواړو د هغه لیکچر مطلب چا سره دې شریک کړي، چا سره خودلی، چا سره ناس یې چې استاد مشر استاد یې دغه نوی صنعت کې ما کار کړی دی په پېښور کې ناس خو دل طلبه د مرغن یونس تقریبا نن دوه یا دوه نیم کال مخکې اکاډمیسن سلمان دایخ صاحب سره ناستو، هغه سره مې دا موضوعات شریک کړي. خدای دې وبخښي. هغه امین، نو هغه مونږ ته ډېر ډاډ ګیرنه راغله. هغه ویل چې دا نوی فکر، نوی خیال دا به ټولنه کې مونږ تاسو باید نور مرته وده ورکړو، مروج یې کړو. همدارنګه پېښور کې پوهنمل زاهدي صاحب هلته نور پوهان ول، زاهدي صاحب فرض کړه تورکی صاحب نور نور کسان چې هلته مونږ په دې باندې غونډې دیرولې جوړولې، نو هغوی هم په دې باندې ډېر مونږ ته ډاډ راکړی، ډېر اطمینان راکړی. خو دلته شرایط داسې دي چې داسې زمینه نه تېر حکومت نه اوسنی حکومت مونږ ته مسایده کړې ده چې مونږ د میډیا په سطح باندې کینو او یو مجلس دایر کو او دا کوم موضوعات چې مونږ لیکلي دي یا نور لیکلي دي یا شاید تر ما نور خلک لیکلي اوسي دا وړاندې کوو، ټولنې ته وړاندې کوو. ځکه زموږ تاسو د غربت او د حالات مطابق نشو کولای چې داسې یو پروګرام په دې شرایطو کې دایر کو چې هغې باندې مونږ د شعر صنعتونه ته وده ورکړو، ځکه د داسې زمینه مخکې چانل برابر کړو سم برابر کړی. که دې نه وروسته حالات ښه شي بیا به ګورو انشاءالله، که چېرته حالات ښه شي او ملګري سره راټول شي نو دا فکر کوم د یو کال کار په یو هفته کې کیږي. بېشکه بېشکه بېشکه، ډېره مننه استاد. سره له دې چې ډېری شعري چوکاټونو خپل جوهر بایللی، یا یې څوک نه پالي یا ورته کار نه کوي، که نه او تاسو نوي صنعتونو باندې کار کوئ، فکر کوئ چې مبارزه به مو رنګ راوړي؟ ان شاء الله تر سوچم په بدن کې وینشتم نو د مبارزې ته دوام ورکوم. ځکه ډېرې کسانو وایي چې موږ نه شاعري پاتې ده، خو زه وایم چې پاتې نه ده، پرېښیم ده. یا موږ پاتې کړې ده، یا موږ پاتې کړې ده. ا دې عقل په میاشت کې درې غزل ولیکي، خې ولیکي درې غزل دې په میاشت کې د کال تقریبا لس پنځه لس غزل شول چې کم کم ولیکي، نو ته په دوه درې کالو کې ټولونه ته یو نوی خیال، یو نوی موضوع وړاندې کولی شي. ته چې دومره لټې پسې اخیستې چې دغه میاشت کې مې ونه لیکې، نو بیا دا کمزوري دي تا ده. ډېری کسان په دې دا لري که موږ نثر ته لاس واچو شعر نه پاتې کېږي. زه وایم نه، که استعداد لري نثر هم ولیکه، نظم هم ولیکه، غزل هم ولیکه. زه که تا ته الله پاک دا جوهر درکړی ده، دا جوهر چې ته لرې د دې جوهر نه باید خپله ټولنه مستفیق کړي، خپله ټولنه ته باید یو څه وړاندې کړي، اولاد ته دې پرېږدي، مسیو ته دې پرېږدي، ټولنې ته پرېږدي، اجتماع ته پرېږدي. دا اوس زه څوک یم؟ الحمدلله تر خپل وسو مطابق هم چې کوشش کړی ده، خپل هغه هم لرو په حساب، خپل شیقین هم لرو، خپل مینوال هم لرو، ښه په خورا مینه قدر عزت هم شته. ځکه د شعر قدر په شعر کې ده او د شعر قدر په ټولنه ده. چې ټولنه د شعر په قدر پوه شي نو دې سره شاعر هم اهمیت پیدا کوي، شعر هم اهمیت پیدا کوي او اجتماع هم اهمیت. لنډ ځواب غواړم استاد. وروستۍ پوښتنه، تاسو د یو شاعر په توګه، د یو لیکوال په توګه، یا د ادب د یو لاروي په توګه د کومو شعري صنعتونو سره خپله مینه زیاته لرئ، خپله غواړئ زیاتې واورئ؟ زه خپله اکثر همدغه کلاسیکي سیمفونه زیات اورم. ډېره مننه. یو غزل راته ووایه او که څو بیتونه راته انتخابي وایي خپل دی، البته سیار استاد خوښي طبعا ډېر ګراني ټول به ګراني طبعا. دا به ورځکه د خپرونې وخت هم پای ته رسېدلی دی، دغه به واورو هغې نه وروسته به خدای پماني وکړو. غزل دی وایي: تر هغې چې مې لیده ورپسې تلمه، تر هغې چې مې لیده ورپسې تلمه، د چا لاس کې وه ډیوه ورپسې تلمه. تر هغې چې مې لیده ورپسې تلمه، د چا لاس کې وه ډیوه ورپسې تلمه. او د فراق د اور سپرغې هم ګرځېدلی، د فراق د اور سپرغې هم ګرځېدلی، رانه تا وه لمبه ورپسې تلمه. یادولم ترنم کې یو څو ښکلو، یادولم ترنم کې یو څو ښکلو، ګرځېدلی وم نغمه ورپسې تلمه، د دیدن تګه د دومره ملمر مخیا.
د دیدن تګې د دومره ملمر مخیا چې بچیر ته بچینه ور پسې تلمه واه واه د شپې تګو ویره هم او تیاره هم وا اها د شپې تګو ویره هم وا تیاره هم وا د شپې تګو ویره هم وا تیاره هم وا ویل می رو رو کلمه ور پسې تلمه واه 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 او لاس او خپې می بلتانه بيدمه کړ اها لاس او خپې می بلتانه بيدمه کړې سخیدلم په سینه ور پسې تلمه واه واه داسې وخت کې به نظیره یار پسې وم داسې وخت کې به نظیره یار پسې وم چې به نوه زمینه ور پسې تلمه ډېره مننه ښاغلی نظیر الحق قریشي صاحب کور ودان چې زموږ دعوت دی ومنه راغلی خپرونه کې در سره ګډون وکړو اباد اوسئ له تاسو نه هم ډېره مننه چې موږ ته مو بلنه راکړه او زموږ غږ مو خپل ولس ته ورسوو ډېره مننه ډېره مننه خوشحاله اوسئ لیدونکو اوریدونکو له تاسې هم مننه چې تر دې وخته راسره پاتې سوئ خپرونه مو ولیدله وام اورېدله وروستي بیتونه تاسو ټولو ته ډالۍ چې یو مې شو په نصیبا مسافري ده بله دا چې مې ژړا مسافري ده یو مې شو په نصیبا مسافري ده بله دا چې مې ژړا مسافري ده څو به یو بل نه جدایو په دنیا کې را یو ځای به شو بس لږه شان خواري ده بای بای لا لیدلو مو مننه.